په ولسی او سیاسي چارو کې د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل د وږي په 29مه د ولسي جرګې غړي حاجي حضرت علي په مشرۍ د درې نورو ولسوالۍ مخورو سره د لیدنې پر مهال له دوی مننه وکړه چې د خپلې سیمې د امنیت په تامین کې مرسته کوي او په دې برخه کې پر لا زیاتې همکاري ټینګار وکړ. هغه د خلکو څخه وغوښتل چې د فرد پر ځای د سیستم او نظام ملاتړ وکړي او له دوی مننه وکړه چې د خپلې سیمې د امنیت په تامین کې د امنیتي ځواکونو سره یو ځای همکاري وکړي، خو له دوی غوښتل چې دې همکارۍ ته لا زیات دوام ورکړي. نوموړی د درې نورو له مخورو غوښتل چې په خپلو سیمو کې ورانکارو ته ځای ورنه کړي، د جوړولو زغم، تحمل او یو بل منلو فرهنګ رواج کړي او ډاډ یې ورکړ چې ولایتي اداره به تر خپل وروستي توان پورې یادې ولسوالۍ ته په ټولو برخو کې پاملرنه وکړي. د ننګرهار والي ډاډ ورکړ چې د متوازن انکشاف لپاره به په نوي مالي کال کې ځانګړې پاملرنه وکړي. تاسو د ملک دفاع په خاطر قربانی ورکړ، تاسو د نظام ساتنې په خاطر قربانی ورکړ او تاسو د هر ولیش په حفاظت باندې قربانی ورکړ. نو دا دوستانو موږ نه هیروو، دې ته احترام لرو، دې ته سلام کوو او همدارنګه همیش په مو احسان مند یاسو دوستانو. د دې ورکړي نو درې نور چې نن امن ده، امتیاز افتخار د درې نور خلکو ته، د نه حکومت ته دوستانو، ځکه په سل نفر و اتیا نفر یو ولسوالۍ موږ نسو ساتل. همدا درې نوریان دي چې زحمت باسي، هر یو سرباز ده، هر یو سپاهي ده، هر یو اردو ده او هر یو د امنیت کارمند ده. ورانکار هلته نه پرېږدي، نن یو نمونه یاستئ په ننګرهار کې دوستانو. نو زه ویاړو، افتخار در باندې کوم، اما هیله در څخه کوم چې په همدغه شکل نور قوت پیدا کړي. هیله در څخه کوم چې نور با قوت د خپلې منطقې څخه دفاع وکړي، او هیله در څخه کوم چې نور هم تدابیر ونیسئ او دښمن مه پرېږدي چې خپلو ارمانونو ته ورسیږي. زموږ په ولسونو کې بی اتفاقي پیدا کړي او زموږ نظام د ولسونو له منځه وننګوي دوستانو. په دې غونډه کې په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي حاجي حضرت علي، قومي مشر قومندان نقیب الله او انجینر حمزه نورستاني د خبرو پر مهال د قوم له لوري ننګرهار والي ته د همکاري ډاډ ورکړ او ژمنه وکړه چې درې نورو ولسوالۍ کې به هیڅ چاته د امنیت د خرابولو اجازه ورنه کړي. دوی درې نورو ولسوالۍ ته د امنیتي تشکیل د زیاتوالي، پرمختیايي چارو پیل کېدو او نورو برخو کې د ځانګړې پاملرنې غوښتنه وکړه.